دوی نظر دادی که څنګه نور ولایتونه یا ولایتي مرکزونه دوی ته تسلیم شول یا د دوی په لاس کښې وتل کابل هم دغسې دوی ته وسپارل شي او بیا به دوی ګوري چې نورو ډلو او کسانو یا سیاستوالو ته په دغه نوي حکومت کښې ونډه ورکړي خو دا معلومه نه ده چې د دې حکومت مشري به څوک وي آیا دوی بیا خپله کوي که به د دوی د خوښې یو څوک یا کسان وي چې هغه بیا کوي خو اوس تر ټولو لومړی پړاو دا دی چې واک دوی ته انتقال شي یا نوي حکومت ته انتقال شي دا نوی حکومت به د چا په مشري جوړېږي غړي به څوک وي پر دې باندې اوس خبرې روانې دي خو د کابل د خلکو یا په افغانستان کښې په مجموع کښې د پاتو چارواکو یا سیاستوالو تر ټولو لوی کوښښ دا دی چې دا کابل کښې ادارې او ژوند او نور ځایونه مارکیټونه د ګډوډۍ سره مخامخ نه شي او چور نه شي او په دغه خاطر طالبانو اوس اعلان کړی دی چې موږ کابل ته خپل ځواکونه لېږلي دي چې په ځینو سیمو کښې ځای پر ځای شي خو د دې تر څنګ دا خبره هم روانه ده چې دا ځینې پولیس یا د امنیتي کسانو په اړه ویل کېږي چې دوی خپل ځایونه خپله پرې ایښي دي خو هم د پخواني ولسمشر حامد کرزي لخوا د دغه شورا په نمایندګۍ غوښتنه شوې ده چې ټول ارام واوسېږي هغه د طالبانو سره هم دا غوښتنه کړې ده چې دې ته اجازه ورنه کړي چې ګډوډۍ رامنځته شي او هم یې د پاته چارواکو ته او امنیتي کسانو څخه دا غوښتنه کړې ده چې د ښار نظم وساتي مننه همکار مې داود اعظمي و د افغانستان د پوځ له پخواني لوی درستي شیرمحمد کریمي مې د یو مرکې په پیل کښې وپوښتل چې ولې پوځ له کابل پرته ټول ولایتونه طالبانو ته له جګړې پرته تسلیم کړل ستونزه په څه کښې وه په اردو کښې د کور دننه مشکلات موجود وو چې هغه باعث د دې شو چې اردو کمزوري شي اردو ته خلک د سوال په سترګه وګوري هغه دا و چې اول په خپله حکومت په خپله حکومت په داخل کښې ډېر یو کمزوری حکومت سرزوری خودخواه حکومت و قطن یې په خلکو باندې اعتماد نه درلودو یوه کړۍ خلک و محدود خلک و The flight took off earlier in the day from Kabul. Official sources said Air India has also planned another flight tomorrow to bring back in. ځکه چې کومه رهبري تعین شوې وه هغه په مسلک په تخصص نه وه تعین شوي فقط په ارتباطاتو په اړیکو له نورو ځایونه راغلي وو د خلکو څخه د پولیسو نه ډګروالان راغله چې اردوکي جنرالان شول د امنیت نه ډګرمنډو ډګروال راغی چې اردوکي جنرال شو د اردو څوکیدارۍ په لاس کښې ورکړه د اردو جنرال مایوس او بل طرفه غیر مسلکي خلک دا باعث د دې شول چې دا د اردو څوکو اداره سمه ونه شي کړی سربار بریدمن ټولۍ ګروس همېشه امیر ته تللي قمندان ته تللي قمندان څه وایي قمندان ته هدایت کوي څه څه فیصله د دوی د مران د پاره څه وایي د دوی د سایکولوژي نقطې نظره څه اقدام کوي نو دلته په اردو کښې مایوسي ډېره زیاته شوه مورال کمزوری شو رواني حالت خراب شو د افغانستان د پوځ پخوانی لوی درستیز شیر محمد کریمي و ګرانو اورېدونکو د نن ورځې د سر خبر مو دا و چې په افغانستان کې حالات ډېر ژر بدلېدونکي دي او د افغانستان د سولې د مصالحې عالي شورا مشر عبدالله عبدالله وایي چې ولسمشر غني له هېواده وتلی دی ښاغلي عبدالله عبدالله په ویډیو کښې د ولسمشر غني نوم نه دی یاد کړی خو وایي چې پخوانی ولسمشر له هېواده وتلی دی هېواد او ملت یې داسې حالت کښې پرېښوده دی وایي چې خدای پاک به حساب ورسره کوي او د ښاغلي عبدالله په وینا د افغانستان ملت به هم خپل قضاوت کوي همدا ډول رویترز خبري اجانس او یو شمېر نورو نړیوالو کورنیو رسنیو هم ویلي چې ولسمشر غني له افغانستانه وتلی دی او د دوی په وینا تاجکستان ته تللی دی افغان طالبانو ویلي دي چې د راتلونکي حکومت د جوړېدو په اړه د افغانستان د حکومت له اوسنیو چارواکو سره خبرې اترې روانې دي دوی مخکې بي بي سي ته ویلي وو چې کابل ته به نه ننوځي خو وروسته د دوی په اعلامیه کښې راغلي دي چې د دې دپاره چې ګډوډي رامنځته نه شي ځواکونه یې کابل ته ننوتي دي زمونږ غږ د بي بي سي له ماښامنۍ خپرونې نړۍ دا وخت اوري
ګران اوریدونکو اوس هم د خبرونې په دویمه نیمایي کې ستاسو پام د بی بی سي پښتو د څلوېښتمې کلیزې په ویاړ ګردي میز ته راګرځوم چې شیراغا کریمي وړاندې کوي. که کولی شئ له بی بی سي سره پاتې شئ. کرونا وائرس سے خریدو مخنیوی لپاره لاسونه هر ورځ څوبله د شل ثانیو لپاره په اوبو او صابون باندې یا یکان نکوڅه مواده حل کړئ. له ریزې شل زکام وهلو خلکو سره ناسته پاسته مه کوئ. د ټوخي او فرنګي پر وخت خولې او پوزو ته دستمال یا مړوند په روغبړ کې چا ته لاس او غېږه مه ورکوئ او مه یې ښکلوئ. ګڼې ګوڼې ځایونو ته مه ځئ. جاهای ازدحام و بیروبار خودداری کنید. اگر سرفه، ریزش و زکام دارید از ماسک استفاده نمایید. برای بلند بردن مقاومت بدن خود از سبزیجات و میوه‌جات استفاده کنید. افرادی که امراض قلبی، تنفسی، شکر، فشار و غیره دارند بیشتر در خطر گرفتن ویروس کرونا هستند. پس تا حد امکان در خانه های خود باشید و از بیرون رفتن جلوگیری کنید. جاهایی که زیادتر با آن در تماس هستید مانند دستگیره دروازه و موتر، روی میز، ساکت برق، حاضری الکترونیکی و غیره را با مایع ضد عفونی مانند کلورین و ایتایل الکل روزانه چندین بار پاک نمایید. کرنا او مالداری دروی او بخون کی اللہ پاک بستر او سپیتر نام دا افغانستان دا ملی راڈیو دا کرنی او مالداری دا خبرونی دیر درانو او قدرمون منوالو دا حواد دا ریسول کو بزگرانو ارگرانو مالدارو بنوالو رونو اصلا ماری خود امنیم که دا بشبر روخیا سلامتی هم نکنگان سامدانو سی بخبرو کرنگو و حسنکو زوس تاسو د پوره پښتو په اړه ویله خپرونه کوو. اوس د خپل همکار نوار څه ویلې مهرباني. ما هم به نوبه خود سلام تقدیم میکنم خدمت تک شنوندگان محترم رادیو افغانستان. امید که جور صحت و سلامت باشید و لباس عافیت بر تن داشته باشید. امروز باز هم شما را خوش آمدید میگم با یکی دیگر از برنامه های زراعت و مالداری از رادیو افغانستان. قدرمن او پتمن هیوادوالو مخکې له دې چې د کرنې او مالداری خپرونه پیل کړو زو دې ته چې په یو هیواد کې په یو ملک کې امنیتي ملي او دفاعي ځواکونه د هغه هیواد او مملکت د ملا تیر ګڼل کېږي. دا ځکه چې د هر خارجي تجاوز او ظلم پر وړاندې مقابله کوي او دښمن ته دا اجازه نه ورکوي چې خپل هیواد ته څوک په کاږه سترګه وګوري. دغه راز زموږ د ګران او سرلوړي هیواد افغانستان امنیتي ملي او دفاعي ځواکونه او قوتونه چې تل یې د تاریخي دښمن او غریم پر وړاندې خپله سینه سپر او ډال کړي او ورته غاښ ماتونکي ځواب ورکړی دی. زموږ د هیواد ټول کروندګر، بزګر، مالدار او هغه زراعت کشونه چې په خپلو کروندو کې کار کوي دا د خپلو امنیتي ملي او دفاعي ځواکونو نه رواني نن د ملاتړ کوي
all the stories about Hamas and Mizuki will be interpreted. Well, I'll give you the idea about Japan.